سراقه ابن مالک چکلا دادا مکی پا بدماشانو که لوی بدماشو نو چه نبی علیہ السلام مبارک دا مکینا اللہ محفوظ ویستا نو دی کافرانو دا حضور پاک پا سر مبارک که دا سلو خان وی نامو ویست وی کچا پیغمبر علیہ السلام جم دی راوست او یه دا آغا سر رونو نو منگ باغل دا سلو خان وی نام ورکو نو قمقلو کن چه تاسو گیر چا پیرا ولال وی حضور پاک دا نخده محفوظ ویستا ذکا حدیث پاک کی راضی دید شپی ورل پر نبی علیہ السلام دا کور مخ کی ادرے دل وی سار با دی روزی نو دا هر قوم نا پکی یو یو کس شامل و توری و سر پلاس کے وی پا شریک با پی غزارو نو کو نو قوم بے دچا نا بدل اخلی نو چی حضور پاک پا خپل بستر سم لاس نو جبریل علیہ السلام والا راغی وی تا خبری وی نوالی وی کافر خود در نگیر چاپی رتو دی و طول لاری در تنی ولی دی او توری ور سر پلاسو کنی وی سبکو وی دا اللہ حکم دی چکل شپا پخشن و روزا او یو موٹی شگی براوالی او دا بوی سواعن علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون دا آیت بوی او شاہت الوجوه دا بو سروی که لذی مخون دی خدای طور کی نو دا شگی راوال او دا ورونو لا نو دوی دا ستا شگی با اللہ دا دی کافران استرگو تا ورون سی او تا بات خدای محفوظو باز نو دا حضور پاک و پا اللہ مضبوط اعتمادو شگی راوالشتے وینوستے اگا شگی خدای دا کافران استرگو تا ورسولی اگی پا سترگو کی چه دا چا شگی پریو دی خو سترگی مگی سترگی مگلے حضور پاک فرمایی زرو باتم دوی لگیا دی سترگی مگی بق بق بوری دا سترگو نیخ کی روانی دی او ایمانی دی نیخ پی دا پاسا تیر شو اللہ حفاظتو نو سار وقتی والا پا حضرت علی رضی اللہ عنہ باندے لدی خدا خیالو چه پا دی بستر حضور پاک پروت تے نو چه ورن انو علی سیب دا نبی علیہ السلام پا بستر دا پاسا پروت ویسشو نبی علیہ السلامی و تیادو نو آغم ور تا دروغ نوائی چه چر تلار وی ما تا پتا نورا نلگی خودا دی کور نو تیرے پا دی لارا تلے دی وی لار که خو منگ و لارو منگ پی سنگ پی نشو وی نور نپیگم خو پا دی بسترم لاستو دا دی نو تیرے نو آغای نظر بند کس سات او بی اپری خود نو علی سیب گورا سونا بہادر دی حضور پاک مبارک و تفرمائی نو تبا خلقو لاغا امانتون ورکی نو بیا با منگ پا سرازه گورا کافرو خو نبی علیہ السلام دا اغوی پا امانت کی خیانت نکاو نو ظالمانو تا پتن بچی منگ بق بق قتل و خدای را نوی سفاظتی وکا نو بیا منگ کم زیرانی ویشو فا غقپل سکیمون و سازشون این پر خوندل نو دا سلو او خان و اینامی ویس دا حضور پاک پا سر مبارک نو چه ده نامی وی سراقه ابن مالک وی می چه ده نام خو بزه گتم خدا بسینگه گتم وی یو مجلس که ناستو وی ده که یو سلی راغه ام دا باس جلیگی ده نبی علیه السلام چه چر تلار و کم زی بی و کم طرف تلار وی اغا سلی وی که ده دریاب پا غارمی و سو کسانو لیدل او وسر او خانی دی دوا او پاغی روان دی و دول خطه نو دا سراقه ابن مالک وی زپی پویشم چی دا نبی علیہ السلام دی وی می چی بل سوک پا نسی وی می چی نداغوی ندی دا خو پلان که سلی دا منگ دا دی قوم تجارتی قافلہ که تلی دی داغوی دی دا می زکوی چی اغیی پی نشی اوی لکسات که ناستم چی دا مرگری دا بانده شکیان نشی نوی بیا غلی غنده پاسه دم نوی ما وین دی تاوی چی دا سوکا چی دا اوخا دا ما بوزا او دا کوٹه شاعت او دروا اس بوزا دا کوٹه شاعت او دروا اوی زپا دروازه رو نواتم چی سوکرا بانده پی نشی نو کوٹه تاو ختم او دا کوٹه نا پا شا بانده نیزم پزمکو لگولو کس شو پا نیزم زانو خوایو او پاس سور شم اسمی و پسیو زغلا یو زی تاورا سیدم علت نبی علیہ السلام مبارک و حضرت ابو بکر منس کئی وی نبی علیہ السلام نین متوجی دی قبلی تا او حضرت ابو بکر کل داسی یو طرف تا گوری کل بلخواں گوری
یریگی پزان نگوری پا حضور پاک مبارک یریدل. ذکر روست رازی یوزے کی چی نبی علیہ السلام تو یاغ دی کافران دی وی لا تحزن ان اللہ معنا وی پام کوا لا تحزن معنا با حزن اغی غم توی چی سلیت دا بل چا دا وجن پیخشی چی سلیت ذاتی یری نخوف و توی او چی سلیت دا زوی دا وجنا یا دا دوست دا وجنا یا دا مال دا وجنا یر راشی نا آغی تا بیا حزن وی حزن نمون دا لا تحزن مانا غلط کو خلق ادا مانا که چی ما یریگا آغا دا لا تخف مانا دا دا چی ما یریگا لا تحزن مانا دا چی بوبکر پا ما ما یریگا معلومی گی چی دا بوبکر غم پا زان نو پا نبی علیہ السلامو که لا تخف نو بیا با مون دا مانا کولا چی ما یریگا زان کلک کا زان مضبوط کا دا سکے نا لا تحزن پا ما ما یریگا سا پزلے کہ پا ما یارا دا چی پا ما تسوک تکلیف ہونا رسائی نو پا ما ما یارے گا ان اللہ معانا من سر خدای مرگرے لیکن نو ابو بکر صدیق پا یو خواب الخوا قتل پا نبی علیہ السلام یارے دا نو سرا قوی چی زوی کلا ورنیدیشم نو ابو بکر نبی علیہ السلام تس خبری اکنی ام دا غیر وطوی چی سیب آغا سرا قرا رو دا من دا مکی دا خار آغا مضبوط بدماش نیزا و سر دا پا اسنے وی حضور پاک سے خبری اکرلے زخو تیلر یوم او اینا گانا سخت از مکا و بخاری شریف کی حدیث تی دومره سخت از مکا دا چی کلک کانی زی او ای زمان دا اس دا اخ پیپا که دن نه نواتی او سینم از مکی سران دا اس او جنگی دلا دو دی پل بخی پریواتو بیشم چی ما تا خیره شوی نو عربو با فالو نکتل وی ما سر یو بطوا وا او بطوا می رو وستا اغی که غشی پراته دی امیون قولا پا یو قشی بے لکلیو لا او پا بل بے لکلیو نعم لا دا مانا چی دا کار مکاو نعم دا مانا چی دا کار کوا نو ما گا قشی اولا قول گورو ما چی ما تا قشی سوائی نوی چی قشی میون قول سرگی میں پتک لیو میں تیرو وست نو پا غیه لکلیو لا دا کار مانکے خوی دا قشو میون نمانل لکا دا سلو خانوی نام دی پکی کنا خوی ورلم نبی علیہ السلام لا دینا مخ کے وی ما و توی جی تاسو ما تا خیر او کنا او بس ما ماف کے بس زوا پس دا نظم وی حضور پاک ما توی خزا ماف مکلے وی چی وی ماف مکلے نو وی ما اصلا پلی دا زور ورکا نو اصرا ہوا تا نو آغا بطوا میولا قولا غشی میولا قول غشی روت لا نا کار مکوا خوی دا غشی میو نمانل پیسو تا میڈیٹنگ نکلے جو نو بیا می اصلا کندا ورکا وچه اس بیا یو سو قدم واغشتل بیا خپی پز مکنه نواتی دریز لدا کارو شو بس ماوی دا اللہ رسول دا دریم زل دیو باس ما ماف کا وی بیا دا سرمنی پا یو کاغذ یو مرگری و سرده عبداللہ ابن مرقیت عامر ابن فوہیرا دا سرمنی پا کاغذ ماوی مالی و امان نامو لکا چه تا پا گوتو در نشم چه ما تا غگ نکوه ایرا لو لکلا وی میں چیزا زبدنا لار ساتم گورا کافر دے دا حضور پاک دا سر دشمن دے دا مبارک سر نو چی پلار را روان دے نو دا بدماشان پا نبی علیہ السلام پس خوار دی نو دیو تا سوائی دیدی زمکی تا گوتا نیسی لیسا ہا ہونا وی دل تا نشتا دا نوی چی پا دی لار نشتا گورا دروغو نو بیام زان ساتی زمکا گوتی تا نیسی وی دل تا نشتا دکتر دلتا خو نشتا کن او سبه وی وی دا لار ما کتلی دا نور بی نوی چی پا دی لار نشتا دا لار ما کتلی دا نو خلکو و دا خیال کهو چی دلتا واقعی نشتا غیب دا دلتا دا مانا غیتا چی پا دی لار نشتا او دا لار دا کتلی دا نو معلومی گی دا چی نبی علیہ السلام پا دی لار نشتا نو رب العالمین دا حضور پاک اغا سالی چی دا سری دشمن آوال خدای سوکی دار جو و گواری دا می دی پوری دا خبر رو کدا نور خبر زیادی پا کرالا دی پوری چی سراقه کافر دی دروغ نوائی دا لارما کتلی دروغ بینوی چی نا نبی علیہ السلام نم بینا غشتی چی اغب نشتا پا دی لارا نا نبی اخو دروغ جن که دا کافرانو برا دروغ نزان ساتا پا بخاری شیری که برا زمانگی اوگد حدیث تیر شو حدیث تا حرقل وطا وی هرقل دا ابو سفیان نا ابو سفیان یه وقت کافر و کافر او هرقل تا پیغمبر علیہ السلام متعلق تا پوسو نکول دکا حضور پاک هرقل تا خط لے گلیو که تا پا ما با نیمان روڑا
اسلم تسلم فم ایمان روڑو نتب محفوظ شے ناغوی سوکو گورے درد قوم کشتا کے نشتا جدی معلومات اخلب نابو سفیان پہ یو تجارتی قافلہ کے تلیو دیے والا را تپوسونتے کئی دا پیغمبر علیہ السلام تپوستے سکئی وی دا دی سڑی نصب سنگے دے وی دی پڑی اعلی نصب کے دے وی دروغ وی کنا وی چرتا نا وی دروغم نا وی دوکا کئی کنا کئی نا دوکم نا کئی پلارانو نکونو کی چا دا پیغمبر تیر شوے دے کنا وی نا ندے تیر شوے بادشاہ پکے تیر شوے دے نا بادشاہ مننے تیر شوے او تاوی کد پیغمبر یا بادشاہ پا نصب کے تیر شوے نو ما بوئی چا دا دید آگا بادشاہ دا پارا چل جوڑائی نا پیغمبر چل جوڑ نو ٹول خبری رشتیا کئی نو ابو سفیان سوئی عجیب خبر کئی لولا ان یأسرو علی کذبن لکذبتو علیہ وی کدا یرا نوی چی دا خلق بزما نا دا دروغ و پراپیگن نو کی چی دا ابو سفیان دروغ جن دے نو ایماو پی دروغ وی دے و بیا برا تا خلق دروغ جن ہو گورا دا حضور پاک اغد دشمن دے چی جنگ احد کی دے دا کافر و سردار غزوِ خندق کی دے دا کافر و سردار لیکن بیام دا پیغمبر علیہ السلام متعلق تے تپوس کی گی نو پورا سپا الوئی اوی زر اشتیاز کویم چی سوک دروغ جن راتاو نوئی کافر و بم دا دروغ و نزان ساتا مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ نانوتوی او دل پولیس والا اور پسے گردے دل وارنٹ اور پسے دا گرفتار ہے نا پولیس والا او دیو نا پی جن نوم خوی دیر مشورو دیر خورو چلوی عالم دی پولیس والا چی جماعت ترانا نا و تل دخل جامع چولی دا خامتا و خل پٹکے والی دی نا غیوی دا با دا جماعت سو کو دا غیوی سو کدار بینی خود چی پولیس والا را ننا و تل مولانا قاسم سبلگ دا غفل زین یو قدم اخواشو پولیس والا تخل کوی جماعت کرے چرا علل مولانا قاسم سب توی وی مولانا قاسم نانو توی سب کم زیرے نو آغا چه کم زی بانی دی ناستو تی اخواشو آغی تی گوتو نی ولا وی دل تا لفصات مخ که ناستو نو دیو نوی چه زی ما که وی چه زیم خوی نیسی ہے او کده وی چه نزر نی ما نو دروغو که رازی نو آغا چه کم زی نا قدم اخواشو آغی تی گوتو نی ولا وی لفصات مخ که دل تا ناستو برا دروغو نیزان ساد یہ دروغ جم نشم او مولانا رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ السلام دا واقع پی خشیو اگا پس ان دا پولیس وارنٹو چی دے گا رفتار کے وہ پولیسو پا مخ نپے جن نو چی سنگ را دن نشو او دا تا پتاو لگی را چی پولیس را لل نو دا زین پاسے دا او مق تا زین پاسے نو چی پولیس والا سنگ را دن نشو پے جن دخوی نا وی رشید احمد گنگوی دی جماعت کے حکم زیو وی دل تا ناس تو لک سات مخ کے نو پولیس والا خو پا حیبت و آغی پولی کی ناس خوم دیو کر وی دل تا ناس تو دیو نوی چه زیما یا زنیما دروغ و نوازان ساتے او نن سبا خلق دروغ وی دروغ او سمر دروغ او ہو تو بون باسا یا نن سبا موبیل دا دروغ و یولوی ذریعہ جوڑا شوین دا دروغ و آغا دا غب پیولی کی سوا توی میسیج بلکل دا دروغ او دنیا تا بے خور کی یو ٹک باور کی پاغا یو ٹک بدا خبر دو سو درے و سو کسانو تو رسے گی ظالم سمر گناہ دے گٹلا حضور پاک مبارک نے عزل تپوسو شو وی کبائر چھ گناہ دا کبائر گناہ کبیرہ نو نبی علیہ السلام مبارک چھو تشمیر الکول شرک ہو دا موت پلار نافرمانی ہو فلان کے فلان کے نو ناس تو ڈڑے والے وا نو آخر کہوی علا و قول الزور را پاسد داس علا و قول الزور علا و قول الزور خبردار غٹ دا کبیر گناہ گوری درو خبر دا او نورت کے ڈڑا والے و دیتا را پاسد گوری خبردار دا ٹولو نا غٹ گناہ کبیر دروغ دی دروغ دی دروغ یو زن نسو سو زلا اصحابہ وی منگوی چی نبی علیہ السلام بستلی چی رکا چپ شنو سمجھ دم را خطرناک جرور دم را خطرناک جرم او دنیا کم تاوان دے و خیرت کم تاوان دے دروغ دا اسکول پر کتابونو کی او قیسا جا دا پخوا مالی دے عثمانہ یہ دو جی راتم جماعت کے وہ کر شپگم جماعت کے وہ یہ سارے
هغه به ګډې چیلی ساتلې سرولې شپونکې او شپونکې دروغجنو. نو یو ځل یې چغې کړې وی خدای مو بخا شیر آگیا زمری راغی زمری راغی زمری راغی. نو خلق دا کلی من دیکھ لینو چی ودلے گا زمری راغی ودل اشپون کی دا گڑی چی لیخو بماتی کی نو چی ورق للوی قتل نو دی دقا سے ناستے و خان دی زمری کم دی. نو بس خلق خوب پیشو چی دی مونگ اسے بیسے دا کورا رو ویستو زمری نشتا اسے بیسے دا کورا رو ویستو وی کلول نا ٹوکا بے کلا کلا کولا. یو ذل پی یقینی زمری راغے زمری سنگ راغے پا غگڑو چیلو ورطاون خود او دا چگه کلا اے خدای مو با خد زمری راغے مدد لناشے اے اخل کوئی ملد آر وقت چگه وی منگا سے کلی مور دے یا خلق در تو خبری دل اگا ٹول سمر چی اگر اماو دا گڑو چیلو اگر ٹول والا بیغمہ کرے خلقو تے گورا مخ کلی سے کلولو نو منگ اسم دا خیالو کا جدا دروگ مو یسیم کرنے دا دروغجن سزا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائے وی چکل معراج منامی معراجو چی بلا لارم نو ما تا خدے پاک باز ایک سیزو نو خودل وی یو سالیو نو دا اغا پلاس کی دا اس پنی یو کونڈا دا سے کگا تیرو یو بل سالی دا اغا دی وقی کی دل تورکی اور آکا گیئے دے سٹا پوری دا وقی ور تشلی او دی چغی وی وینی تی بیگی او چغی وی او دا سی والا راکا گی چی دا دی خوا شنڈا چی دا دام اخوا او چتا شی او دا بل لان دے ویزان دا شی نوی بیا دا بل وقی تا والا آقا کنڈا واچے دے بل تا نو راکا گی دے سٹا پوری نوی دا سی راکا گی نبی علیہ السلام فرمائی که دا وقتی تی جدا کی دا لاند شوند لاند لارشی دا برا برا لارشی وینی تی بیگی و دی چغی وی نو چی دا ولوش لی نو دا بلا جوڑا شوی نو بیا ولا دا کٹ کئی نو چی دا شلی نو دا یو جوڑی گی او بلا شلی نا جوڑی گی بیا شلی او دی چغی وی نو ایمات تا پوسو که قصه او در خو بیل اختصار چی دا سوک دی پا دمرا عذاب کی مبتلا دی وی دا ستا دا اومد دروغ جن سره دی او دے دا قبر عذاب دے دا آخیرت اگل آروس تو خبر دا دروغ جن سلی جی دروغ وے نی دا قبر عذاب دروغ خلا لوی خبر دا دروغ لوی خبر دا دروغ دا شکل متعلق در طوے حضرت ابراہیم علیہ السلام دا قوم سر مقابل را لہ نو قوم روان دی دی اختر لا میلی لا نو دا قوم بے دادتو چکل دا اختر میلی لا بتلل نو یو لوی حالو ددوی عبادت خانه واغی کی بوتان پرات ولار باو بلا بوتان باو پکے یو غٹ بوت او سپکے وارا وارا بوتان نو دی بدا چلو که چی دی بخوراکون میوی روڑے او پاگا حال کی بے دا غا بوتانو مخی رکی خانو دنے چی دا زمونگ دا بوتانو مخ کی پراتی دا خوراکونو برکتی شی نو چی دا میلی نمرال نو بیا بیغا خوراکونو خورل نو چی میلی دا تل نو ابراهیم علیہ السلام تیوی تم را سر میلی تلال شکن دا غی میلی بسوا واغ اخپلو بوتانو تا بیرام رام کن حضرت ابراهیم علیہ السلام مرتی انی سقیم دا بیماری دا اس دروغ ندی لکه چی ابراهیم علیہ السلام ذهنی مریض دے مرض دو قسم دی یو دا وجود مرض یہ سالی دا وجود نبی ماری او یو ذهنی مریض نو ذهنی مریض دی ذهنی آقا دا لیوان توب نگوارے ذهنی دا سوچ کے پروت تک دا ما دا قوم ولی نو مسلمان آنے گی او دا قوم میں طول دوزخ تا روان دے ظالمان او دا پا کفر و شرک کی ولی مبتلائی دا ما خبر نمانی دقا سوچے دے نو دا دین اگر تا بیماری بلشتا قرآن شریف کے اللہ حضور پاک مبارک دفرمائیں لعلک باخع نفسک اللہ یکونو مسلمین دا سی دی ویچی دپا دی مکی پا دی کافرانو پس زان حلاکے لعلک باخع نفسک تجور زان حلاکے زان وجی دی ار وقت پا سوچ کے پروتے و جالے چی دا کافران ولی نی مسلمانی گی نو حضور پاک تا اللہ ویچی تزان حلاکے دا سوچ دا وجنا دا فکر دا وجنا چی دا خلق ولی دا مسلمانی گی دقا رنگی حضرت ابراہیم علیہ السلام سر دقا سوچو دا فکرو پیغمبر سر دا امت دیر لوی فکری
هغه ته خو پته چې دا سبا جهنم ته روان دی. افسوس که دوزخ نه بچ شو او دې مسلمان شو او الله ول ایمان ته مخه نیغه کړه. دا سوچ یې د پیغمبر. نو دا بیمارتیا د بدن نه وه او دا روح، یعنی څه دا هغه ذهن، ذهني ټینشن چې ورته موږ وایو، ده به دا معنا وکړم، ذهني ټینشن وته ټینشن دنه بیمار دی، د قوم پسې خفه دی چې دا ولې رانه بل طرف ته روان دی. نو خبره چې وایي زه بیمار یم، نو په ظاهر کې چې یو سړی وایي زه بیمار یم او دی په سوچ کې پروت وي د بچي د وجې نه، د قوم د وجې نه، د ښځې د وجې نه، نو دا خبره دروغ ده که رښتیا راته وایې یو څه رښتیا ده. پیغمبر نه دروغ نه ویلي کېږي، پیغمبران د ګناه نه معصوم دي. دا زمونږ د اهل سنت والجماعت عقیده ده، پیغمبران د ګناه نه، پیغمبران مخکې معصوم دي، وروسته معصوم دي، پاک دي بالکل. نو خبره دروغ نه ده، رښتیا ده، خو شکل یې ټیک نه دی ظاهر کې، ځکه ظاهر کې چې څوک وایي زه بیمار یم، د هغې خدا مانا چې ظاهر کې بدني بیمار یم، ګوره شکل ټیک نه دی، شکل ټیک نه دی. نوره خبره دروغ نه ده، هغوی پیدا ګمانو کو چې دی به هم ظاهر کې چېته تبه به وي یا ټوخېږي بل، هغوی پیدا ګمانو کو. یوه شوه. دویم چې بیا دا قوم لاړ میلې له ابراهیم علیه السلام، خو په دې سوچ کې چې دا به کله خدای وباسي، تبرګې را په اوږه کړ، او دا هغوی چې هغه کم حالو او عبادت خانه و دا بوتان پکې ولاړو، په هغوی راغې او چې څنګه راغې نو لاول هغه بوتانو ته نیغ نیغ وی خوراکونه خو یې مخکې پراته وو که نه. ما لکم لا تاکلون، دا ډوډۍ درته مخکې پرته ده، کم بختیانو ولې نه خورې؟ دا خوراکونه لا قسم قسم میوې دي، سیوان هغه زمانه کې چې کم میوې وې، دا ولې نه خورې؟ ما لکم لا تنفقون، ظالمانو خبرې را سره ولې نه کوې؟ څه خو وایه که نه چې یام ټوخې بو، یام زکام دی، یا ماړه یو، نو څه خو خولې نه وباسې که نه؟ خبیث بچو غږ نه کوې، نو بس ته برګې وه سره و پې شورو یې وکړه، ټسه ټوسه، نو چا نه سر ماته وه او چا نه اوږه ماته وه، ټولې دړې وړې کړل، ډکرې ډکرې یې کړل، او چې کوم پکې مشر بوته اوږد هغه تبرګې را واخېسته، هغه ته یې په دا اوږه کې ویزان کړ. هوښیارتوب د ابراهیم علیه السلام. الله قرآن شریف کې فرمایي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین، وی دل موږ د ماشوموالي نه پوهه ورکړې وه، موږ ته پته وه چې دا د پوهې مناسب دی، موږ ته پته وه. الله وایي تبرګې هغه مشر کاکا له په اوږه کې ویزان کړ، هغه کوم مشر بوتو دروازه بند کړه او بار راووت. هغه نمرود او د هغه قوم چې دغه نه رالل دا میلې نه او ورالل چې اوس به زمونږ هغه خوراک خو برکتي شوي، او په حال را ننوتل چې وی کتل خدایانې ټول ټکوسه ترې پراته دي، دړې وړې پراته دي. اوهو دا څو شو، من فعل هذا بآلهته، دا زمون خدایانو سره دا لوبه چا کړې ده؟ دا چا کړې دي؟ زمون ټول خدایانې بېغمه کړې دي. ناری دا خو پتا و سمعنا فتن یسکرهم یقال له ابراهیم، دا یو الک تی چه دا مونگ دا بوتان پا بدو یادی او ابراهیم نوم دی دا باغ کردی ور شعره والی سی من جاری شو ابراهیم علیہ السلام گرفتار کوره وست، و بادشاہ مولار دیو، وزیرانم مولار دیو، طول دی لاول تی تپوس کئی، گوه معلومات تی کئی، بے نیٹے غزار پی نکی معلومات تی کئی، زمونگ دی خدایانو سردہ کرتا کردی دومره د خره بچی دی دومره کنه چې خدایان و تفاهه، نو بیا دا عقیده ولی ساته؟ زن نشی بچ کوله، دا گذار نه زن نشی بچ کوله، تا به دا بیماره نه بچ کی، زن نشی خلاص کوله، تا به خلاص کی. دا سمره غلط عقیده ده دا ظالمانو. قرآن شریف که رب العالمین فرمایی او زیکی یا ایها الناس ضرب لكم مثلا، تاسې دی یا ایها الناس ضرب لكم مثلا فاستمعوا له، یو مثال وی دته ذکر کوم غوږ وته کېره. ناغه مثال چې رسو ذکر کای، ناغه الله تعالی څه فرمایي ورپسې؟ ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وی تاسو چې دا کوم خدایانو تسجدې کوي نو یو مچم نشی پیدا کرنے،
او بیا رست اللہ تعالی فرمائی یا این یسلبهم الزباب شیئن لا یستنقی و ایک کچر تے مچ پہ پردہ پاسا کینا دیبا دی بوتاون لپا سر گوڑی و شاتا چولا بیا چاتل دا برکت تا پارا دا بیا چول پہ تاسو دان نشی بچ کولی تاسو لبا صدر کی نوی دا زمون خدایانو سر دالو بتا کلی دا نو قرآن شریف کی اللہ فرما ابراہیم علیہ السلام ورتسوئی اغوتی بل فعلہو کبیرهم هازا فاسألوهم ان کانو ینتقون وی کاکا چی ٹوپک چا سرے دزاغا کئی زخو تش تور لاسے ما مشر کاکا تا غالا کی تبرگی ویزان دے غنہ تا پوسکے چی دا بچی دی ولی وجلی دی او دی بچونے تا پوسکے دوینا تا پوسکے چی دا مونگ تاسو چا تپوسو که دام دی مشر کلی دی تبرگی غصر دی غصر شوی دی بچو تا نو غوبالی پی ساس کلی دی دو جو جوابی ورکتو اس گورا بل فعلہو کبیرهم هازا فاسألوهم ان کانو ینتقون دا دی مشر کلی دی تبرگی غصر دی او دی دورو نا تپوسو که دی بچو نا کنا که خبری کولی چی تپوسو که چی چاو جلی البدتا ہوئی اس دلتا که دا بل فعلہو کبیرهم هازا دی مشر دا کار کلی دی ظاہری که شکل تک ندی زکا مشر خدا تو وحل ندی کلی کلی ظاہری که شکل نور دروغ ندا خبرا پا حقیقت که حقیقت که دروغ ندا ولی دروغ ندا زکا غیتم پتر چی مشر گزار نشی کولی او ابراهیم علیہ السلام تب پتل چی مشر گزار نشی کولے دا یو الزامی غندی دلیل قائم که چی دوی پڑکی پڑا چی داغوی دا خلی ندا ٹکی وزی چی دیخو گزار نشی کولے نو ابراهیم امقه وی وی تا تا پتل چی دی گزار نشی کولے نو دی بسنگ خواوی گزار نشی کولے او نو بی عباد سر پارا کرے چی خپل بچی دا چانا نشی خلاص ولی تا بس خلاص کی لیو تا بق بق گولی او زلہ گیم دا تک اسا تلیکوم او ما تا دازم نشیوی چی مکاوا نو تالب اسا خیر در کی لکل ابراہیم علیہ السلام پا دی خبر ہے کہ مقصد دو چی دوی آجیر کی لیکن بیام دا خلینا چی کما خبر او خط سوئی بل فعلہو کبیرهم هازا دی مشر دا کار کردی شکلی شکلی ظاہر کی برابر درست ندی نور پا حقیقت کی دروغ خبر ندی پیغمبر دروغ نوان درے میلا راشا اسو دا دی علاقه نا چه نمرود بیاورتا و غرده و دا ورنا اللہ رو است نمرود ادارو که دا من خدایانی مات کلی دی غرده و غرده من او ور بلکا و غیطه ورو غرده اللہ ور پی گل گلزاد کم یا نارکونی بردم و سلامن علی ابراهیم یخشخ معتدل سلام معتدل دوبرا یخم نا چه دل تکلیف ورکی معتدل وطاوی نو چه رو وطا نو دا حجرت ویده دا من دا وطن نوزا نو یو ابراهیم علیہ السلام دی یو بی بی دی سارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایر ترلو رمو یو اروارا دی حضرت لوت علیہ السلام نو پا یو علاقہ پا مصر پا علاقہ تیری نو دا او دا عراقو دوی دا بابل خار عراق نروتل پا مصر تیری کی شام تزی دا اللہ پا حکم نو دا مصر چی کم بادشو اغا آرامیو آرامی دا مانا چی پلیتو پلیت گندا ناغب دا اخپل پولیس والا پلا رو کسو کی خوانه کلو چه کم خشتا خد اینو اغرانی سو مال راواله نو چه اک دا چا که خرور و سره رور نو دا خور تی راواله و رور تیویزه پا مخده خوا او که خاون و سره نو اول وجنه بیا رور مو وجنه ضرور با وی چه دا خود ما دا خور دنو چاله با می پنیکا ورکوله زک باز شاب بوت لنو خپا خبر خو خنه دا خوزا او خدا خلط لخاون نا چه خدا اخلی نو آغا خو تبایی ده کن نو که یو سلی وی که دامی خدر نا خاون ولا وجنه او که یو سلی دا وی که دامی خور دا نو وجنه ما خدا تراوله و دا تویزه پا مخده خوا ابراهیم علیه السلام تا چالوی چه پلوی غم وولی ده دا سی علاقه ما نیوره لی که اوز بسه که نو دا اخپل بی بی که نولا پا دی خبر او زان پوی که بی بی تا وی تا تا پتا دا پا دی علاقه که زماستان بغیر بل مسلمانان نشتا یو تا مسلمانه او زم مسلمانه تا می خد ازر خواهن نیم دوار یو بل سر مسلمانه نو تا زمان دی اسلام خوره گوره گوره مخ کنه پویکلا هر خد خواهن دی اسلام انما المسلمون اخوتون قرآن شریف که اللہ تعالی فرمایی مسلمانان تو القبل من که سر رونه دی او دا مسلمان
او د مسلمان خزا او مسلمان سړی دا سره رور خور دی رور خور نو ورته مخکې وی چې زما بخاری شریف کې حدیث دی چې زما ستانه په علاقه کې بل څوک مسلمانان نشتا نو ما تا سره د اسلام او د ایمان رور خور یو نو زه به د پولیسواله ته ویم چې دا مې خور ده ته مې دروغجن نه کې ګورې که تا نه م تپوس وکړي نو وایې دا مې رور دی هلکه دا خبره په حقیقت کې پوه کړه نو دا خبره ټیک ده او که ټیک نه ده وایه ٹھیک نہ کر درو خو نہ لیکن شکل ٹک نہ دے شکل اگی دی تپوسو کلا سالی دے سری ودا مرور دے نو خبر ٹک وا دا اگی مقصد دا دا اگا توریا والا قسم نہ دے مقصد دا کہ دا می دینی رور دے او پولیس والا او پیدا گمانو کہ جے خپل حقیقت رور دے نو خبر درو جن نہ دا حقیقت کے ٹک دا کو ظاہر کے ٹک نہ دا دا درے خبر چھو سو خبر چھو ز بیماری مشر کاکا دا وال کړی دی او دا می خور دا او دا می رور دی دا قسم خبرې کول استاسو پر خبره ورسیده چې دا په حقیقت کې دا خبره دروغ وی ما حقیقت کې دروغ وی ما پوی کړی تاسو خو ظاهر کې دا درې والا خبره شکلونه کی دی دا ټیک نه دی دا دروغ سره شکلونه دروغ سره مشابه دی حقیقت کې دروغ نه دی ګوره مخکې ته ویم پیغمبر خدای دروغ نه محفوظ ساتي پیغمبرانه مخکې مرستم اوس راشه راشه دې خبرې له اوس د قیامت پرز باندې په بخاری شریف کې وګد حدیث ته حساب کتاب باندې شروع کیږي نو دا خلق به ټول په تکلیف کې پراتی چې خدایا دا انور پښتانوي کې انور بوی نه زوار شي تباوش په خولو کې به دا خلق څوک د نامه پورې څوک د کندو پورې او څوک د مره پورې وا پرې خولو کې جب جب پراتی نو دا چې کوم خیاران دي دنیا والا دی بوی را دی چې دا پیغمبران له پجرګه لاړ شو او الله حساب کتاب شروع کی نو دی بلال کی حضرت آدم علیہ السلام لا اولاد دی پیغام کې پراته دی پخولو کې جب جو پراته دی مهربانی وکا الله ته درخواست وکړه چې حساب کتاب شروع شي بیا به سره خپل کار کوي رسو جنت دی او په دوزخ دی خو دې غم نه خلاص شو آدم علیہ السلام وو تاسو او توی نا زیده اونی نا منی کلی اومه چه گوتی بنا ورونه او ما دا اونی لگوتی ورونه ده او این ربی غضب غضبا شدیدا زما رب نن دیر زیاد غصه ده لن یغضب بعده دینا پس با دمرا سخت غصه پی نرازی نه دینا مخی پی غصه دمرا را غیده و نه با دینا پس پی رازی غصه ری زنشم ورتله ما تا که دوی که تا ولی اونو گود پانا را شکو را بیا بسته که وی من سوکو وی نوح علیه السلام لرالش دا خلق به نوح علیه السلام لرالش اگه تا بوی که دا دویم دنیا ستان خدای عباده کرده او تا میرا بانیو که آدم ثانی و تا وی دویم نمبر آدم او دا بچی دی پلوی مصیبت کی مبتلا دی او دا گرمه او دا خولو که جب جب دی اللہ تا درخواستو که جیساب کتاب شروع که وی نشم کرده دو قول دی پکی یو قول پکی داره چه ما یو سوال کرو چه کل کشتین غر که دم نو ما دا زوی دا پارا وی چه این نبنی من اهلی زما زوی خود ما دا اهل نده بچه میده او تا ما سر وعده کرو چه ستا اهل بنا غر کم نو زوی میده ولی غر که نو اللہ و طوی انه لیسا من اهلی که دا ستا اولاد نده ظاهر که خود بچه ده خود پا حقیقت که ده بچه نده ستا پا دین نده نو کمال الله تپوسو کی جلاغ دا سوال دی ولی دزوی کو بیا بس جواب ورکو الله دو مرغ غصه دے چنه دی نمخ کے دو مرغ غصه شوی دی نو بدی نہ پس دو مرغ غصه شوی وی منسو کو ابراہیم علیہ السلام لے لال شو دا خلق براشی ابراہیم علیہ السلام تبو دی تو دا اللہ دیر مقرب پیغمبرین دیر مقرب او دیر ازیاد تمینے دا سرکنے دا تو میرا بانی وقت اللہ تا درخواست ہو کا کہ حساب کتاب اللہ شروع کی اب وہ تصوی وی دری خبر رانا دخلینا اغا اوتی دی دری خبر رانا دخلینا اغا اوتی دی کہ ظاہر کے شکل ٹکنو پورا دروغ ندی خو ظاہر کے شکل ٹک ندی نو کمانا اللہ تا پوزو کی جدا دی ولی وی توریے وی بازے او ظاهر کې شکل یې ټیکنو نو زه به خدای له جواب ورکوم دا کار نشم کولی مانه پس موسی علیه السلام له ورسې دومره خطرناک شعر دروغ دومره خطرناک ابراهیم علیه السلام دروغ د کذب اطلاق په حدیث کې شوی دی خو هغه په اعتبار د صورت د شکل شکل ټیک نه دی شکل د دروغ دی په حقیقت کې دروغ نه دی خو بیا به ابراهیم علیه السلام دومره یریږي چې د خدای په دربار کې به سفارش نشي کولی
شکل دا دروغ حقیقت کے دروغ نہ دی اور منگ پا حقیقت کے دروغ وایو نو خدای دن پا قیامت کی بیا ملشی نوح علیہ ابراہیم علیہ السلام پیغمبر دے رخ پل قوم سفارش بکئی دے اسماعیل او دے اسحاق پلار دے علیہ السلام او پولاد کے سلور ذر پیغمبران پیدا دی او نبی علیہ السلام بچے دے دمر پیر دا دروغ ام ندی ویلے شکل دا دروغ دا غدر و خبر دروغ ندی او بیام یری گی دا قیامت پر اسی اللہ می رو ننیسی نمون کو آقا شکل خود دیگه چیم اون کو آقا عرص دول دروغ و دروغ و دروغ و دروغ سبا کی گی راسا خطرناک جرم دی دروغ یو حدیث بعضی خلق دروغ دی لوی دی خلق و خاندی آقا خطرناک ویلون لمن یحدث اگر انسان چه خبره کی صدا پاره کی یزحک چه خلق پی یزحک به الناس چه خلق پی خاندی و داد خود حلاک کی دل حلاکت تی وی تم رلوی جر او رسول الله مبارک فرمائی و بای سری رشتی ہوئی نو بیا رشتی ہوئی نو بیا رشتی ہوئی نو رشتی ہوئی و دروغ نوئی نو اللہ فرشتو تی اعلانو کچی علت یو کتاب دے دا صدیقینو دا صادقین و دا رشتون و خلقو دا دنم پاغی کیو لکے نوی چی بیا دے فرشتی یادی دا صادق و دا رشتونی پنمی یادی او بل سلی دروغ ہوئی اللہ وی صبر و تو کے بیا دروغ ہوئی وی بیا و تا صبر ہو کے بیا دروغ ہوئی بیا باس اللہ وی دا آقا دروغ جنو پر جشتر کے ولی نمو لکے نوی چی فرشتی یادی نوی فلان کے دروغ جن پاغ نم یادی دروغ خطرناک جرم دیر خطرناک نا چغلی چی خلق خوری دام دروغ ہوئی کن چغلی خور دروغ جی نہیں کن رشتیا خونه ہوئی دروغ جی نہیں عموما کل شیطانت پر رشتیا مو کی پر دی خواب اکثریت دروغ جی نہیں یا غلام و غلام دروغ جن چغلی خور نو بازار کے خرسے دن یو سری اچاتوی ویدا غلام خرسے وی یاو وی صاحب پکشتا اے والو شور مکوے وی صاحب پکشتا نو آغا خرسون کی وطوی آغا مالکو وی نور خدا کار خدر بد دے خکار کئی زبردست و یو سیپت پکی دے چی پا دروغ چغلی خوری دروغ جن دے پا دروغ چغلی خوری وی دا والا خبر دا چه دا کار بد دی نو مال کار والا سالی پا کار دی وی نو دا کار تکلا دی خو پا دروغ چغلی خوری وی اس پروانشت دا نو کور تیر آمست گورا جرم اس دی جرم تیر گورا اس که کور تیر آمست نو دی خو پا دروغ بلدو دروغ جن سالی نو بیا دا خپل رو نخطا کیگی نو دی دا غطا وی دی خدت یوزل وی دی نیکی تا وی خبری وی نا وی بلا خدا در بانده کئی ورا دروغ ده خدا تا خوچه دوی جی پتا بلا خدا کئی گی خدا خدا کلاشن کوب دست دیم خدا کم ده دا منی بلا خدا در بانده کئی وی نا یارا وی تا تا پتا نلی که دا بلاش پیمش پا بارواغا لی که تم دوستانو لطره تا تا پتا نلی که دا وقت نا وقت مخی رستو دی خو خلی خپلا دا که زمان منی که نمانی خدا می ده توی سبا بیا بوی چه تده ما غلامی و تا تا پتا و ما تا دی ال نده بیده نو که زن لسه غم کولی جن زن لغمو که بلا خدا ننده که سبا در بانده که خو گوری ما یاد نکه اه تا در روح جن بزر داکه که رتا وی ما یاد نکه وی یادوم بزرشتین ولی کم تا دا یو زلو آیا نو که تا تا بیا در روح نو راشن ما نه نه تا سر گوری خیلی گل لطوم نو ما یاد نکه نه تاولی خد دی سر بسه که خدا پا جلا شو نه وی چل را دی خلاص اولی دی شما وی سنگا وی یو دده دا گیری دا دی غری لان دی دا غری دا مره سران دا دی یو دودری وی اختمالا راکا نو علت یو تاویزگر دی پا غب تاویزو کم نو دا غبل خد نبی علت تور شو تا سر بمین زیادش نو دا غری نمو اختصیم ولا راوالم وی کورتا که کور که دا سر یوزه اسمبلی خوچی کل او دشی نو چالا راوالا و دا دیده نتی او دو بی اخترا کت که غلی غنده او مالا را خده وی دا خوریشتا چه خده دوب خور شی نو خود دو بی اختنی دی و پیم نچه ما با دی پقینچه پا چالا را کت کلی دا وی تک شوا ال تاغا نیک للار وی خبری تا چل دی وی خده دی بل چه سر لینسی دا کلی دی اغاری وقت اسلم ندا خبر
بل چا سره الین سیدا کړی دی وی دا ګوره سیب زستا کور کې در نه ما شنه ما وته یاد نه کې نو خو ستا خیر لټوما تا خیر لټوم کو زه دې یاد کوم ګوره بیا تعال نه ویم نه نه وای نو بس بل چا سره الین سیدا کړی دی او نن دې که سبا دی وجنې دی ما څنګه وجنې خته داسې ځان د قصد او دکه چته یو ورځ د نن نه پس خوب په بیداره بس کوه هغه غریب یارو لري دغه باندې سره تورې خوده په خوا خو باندې ځان تورې بکاوده دا نه د قصد او د کړې خر خر خزر هغه له چاړي راغشت ده چې هغه ویخته غریب راکټ کی تعویز لا بس دی خو پیو چې لا خو چاړي جوړ ده ما مړی په سر راوغشت ده او خما ته خو اصل الک رښتیا وي چې تاس شو په تورې والا سره ته خو ورده خزر غریب مو افتو کله لار د خزرونو پسې ویراشه خورې د لمفتو کې ملکړه هغه تور پسې رااله چې د کور وته دی البته بیغمه کړ کور خالی پادش نه دا دروغ جن نو که یو سړی وای چې ما خدا شیطانته کو دروغ مې وې دوه مې ملکړل او زه پکې ناجی د هغه دواړو قاتلانو ګناستاو شو د دواړو ګناستاو شو یو وزیر وزیر یو بادشاہ لبا یو بانډیسی سړی راته او سړی ښه سړی نو بادشاه وسره ډېره زیاته مینه کول اوس یې سزا درته اخېب دلته خو یې دوه بېغمه کړل دلته یې راته اوس هغه سزا اخېب نو بادشاه له بانډیسۍ به راته او بانډیسي سره به یې ډېره زیاته مینه کول نو دا وزیر خپه و چې دا بانډیسۍ راځي او بادشاه وسره ډېره زیاته مینه کوي یو کله ولن پیسې م ورکوي ولې که داس لانجه خط خرابول غواړي نو یو ځلې دې باندې سي تا وی وی ته خبره وی بادشاہ خو تاسو رړي رمې نه کوي کنه وی او وی خلینا دې ظالم څخه بینځي وی زه خو خلا پاکوم وی که پاکم کینو بینتی زی او بادشاہ ما ته ویل چې دې سړی د خلینا بوینځي خو کبیات بدبوی خلی سر راغنو خو بني نو بیا نو چې خبره کې لګي او بوټي راځي په دې خلی باندې لا سکتا دا سې لاس وته نيځه چې ستاد بیندې لاس سره مونږ کې چې بادشاہ ته تکلیف نه وی خاجي الته بادشاہ ته وی باندې سی خو پیسې مې سي دنه په چل ول کې وباسي وی نما سره خو ډیره مینه نه وی هغه لګي چې د بادشاہ د خولې څخه بڑا زی خو دې ته ولاس نيسي وی دا دې سو وی خپته ورته ولګي چې باندې سی څنګه راغې اخو په کړه هغه غریب خولې خو دې ته ولاس نیو بادشاہ پوي شو چې دا خو واقعي باندې پیسې مې سي وی نما د خولې بلاس په دومره بد لګي نو بادشاہ نو خيارو کله اوس وجنم خلق وی غریبې ملکا نو هغه یو چټو لیکا ودری ګاله ک باندې سي چټي ولول لیکا ودا بار پلان کې گورنر لیا اوسه د خپل علاقې مشر لا او دا خط باغلا ورکه او دا خط بند کړ د پاسه لې پاپې بند کړ او مهره په وو او په خط کې هغه گورنر ته لیکلو چې دې درغه شرطه وو مړیک هغه علاقې زلې چې کوم افسر دې ڈی سی یو وته او ک گورنر وته او ک ڈی پی یو وته او کار ستو ډول سنو مګ دې د خط واغش د دې غریب خدا خیالو چې بلې خط کې به پیسې نه کړي هغه له بور شمره له برا کې غریب څه خبر چې بارته و دا وزیر پې شو چې دا خود ما سکیم جوړ ناکام شو دلې جوړ پدې کې انعام لیکلې دې د تخویلو سزا ده د وزیر خدا خیالو چې جیل تبو لیږي عمر به کې مینس کې خو له خط ورکو نو وزیر زر بار وته وی سې درکړل باندې سي غریب خو نه دی خبر چې دنه به کې سې لیکلې وی دا خط راکا سلی پکې چې مهر په لګې درې لکه داسې معلومیږي لکه چې مضبوطې نامې درکړي داسې وکړه دا خط مال راکه زه به ورسو نه نه یار مړه مال راکه ها دا 50,000 روپۍ دا لس زره واله ته څه کې اوس هغه گورنر لدی دا هغه خو مطلب ده چې لږې پیسې بدله ورکړه مو دي کې خو بیا ډېر رقم لیکلي خط وزیر واغش خو چې هغه له څنګه ورغې هغه خط کوله کوی کېنه اوس دله کاوه دم کړم اوس دې برابر کړم او جله تهوا کې ووا دا سر ته سر یې ته خو غورځو بل ته سکیم جوړو هغه عبدالرحمن بابا وای کنه وی کوی مکنه د بل سړی پلار کې جسا به کوی پغانه لار نو حاصل دار کې درو جن د پسند درو خطرناک جرم ډیر خطرناک درو اوس مون وایو سلا چې دارو دوست می خوشاله شي دارور می خوشاله شي دا مرګر خوشاله شي او خپکیږي بس او تاسو وایي څوک خپکیږي نو اوس تی فیس نتیجه تر او باسا الله خپکه کمرګری خپکه اوس کمرګری خوشاله الله بخپکیږي او که الله خوشاله مرګری بخپکیږي نو سو خيار سړی بس کوي
مرگر دی خپل کار کوي کوشش بکوم چې دیم خپه نشي او کدا سه مساله را لچې دا الله او دا مرګري مقابله شو الله به خوشاله ساتم مرګري په شو خپل کار وکړي په دې نتیجه شو دروغ به بالکل نه وای رښتیا خبرې بکوي دروغ بنا او دا دروغ غوړي مختلف قسمونه دي دا میسج چې دا باز خلک دروغ کوي هغه بالکل څوک د لیډر صفت کوي په دروغه خپه کېږي ما او څوک د خپل مشر صفت کوي په دروغه څوک د بل مشر صفت کوي په دروغه دام دروغ دي او دا یو دروغ نه میسج کې د سلو کسو ته ولېږنو سل دروغه دي وې جرم ته ګوره چې زرو ته دې ولېږنو څو دروغه دي وې زر دروغه دي وې او چې بیا هغې خلکو نورو ته ولېږ هغوی بیا نورو ته ولېږ د دې نه لکونه دروغ جوړ شو نو څومره ظالمه ګناه دې وګټله تا ته خو معمولي شي ښکاري چې د لاس یو ټک دی او ور دې کوله دا معمولي خبره نه ده چې ستا چا ته خور کو بیا د هغوی نه نورو ته خور شو د هغوی له نورو ته خور شو دا ټوله ګناه دې په سر ورباد شو دا یو دروغ دویم دروغ څه دي دویم دروغ اکثر دا بعضې ډاکتران کوي میډیکل سرټیفیکیټ هغه له لاړ شي هلته خو دغه وي محکمه وي ورشه میډیکل سرټیفیکیټ ته وړه چې ته فټې که تا نه فټې هغه هلته سل روپۍ دوه سوه پنځه سوه روپۍ جمع کړي او هغه بابو له دستخط وکړي او دې راځي دلته کې ډاکټر پیسې وایي نه چیک اپ وکړو چې سترګې دې روغې دي که نه دي نه یې غوږونه وکتل چې غوږونه دې روغ دي او که دې روغ نه دي نه یې ولا وجود وکړ چې وجود دې روغ دی او که ناروغه دی او دا هغه ځای نه یې ولا مفتو کې دستخط وکړه او سرټیفیکیټ یې راواخلي دا دروغ په دې دروغو چې دته نوکري میلاو شوه تنخواه ده واخېسته او ټوله ګناه ورسره د هغه کېږي دا وړه خبره نه ده دلته د مرګري د پاره لاړه دالت ته او د دروغې ګوی یې وکړه څومره ای پیسې هغه وګټلې هغه مرګري دي ځمکه به هغه وګټي پیسې به هغه وګټي دروغ ته وویل تا په عدالت کې څومره جرم دی وکړه ظالمه په بیا سرټیفیکیټ خرڅول په بیا سند خرڅول دا دروغ زما سره دا سبق ویلې دی زما سره دا لسم پاس کړی دی دا دولسم یې پاس کړی دا څلور جمعات یې ویلي دا ټول دروغ کې راځي هلته چوټي اخلي جي بیمار یې ما چوټي راکا افسر ورته وایي ته خو روغ یې ورېږه جي میډیکل سرټیفیکیټ به راوړو ډاکټر ویلي کړي چې دا ناجوړه دی دلته دوه میاشتې چوټي ورکړه ډاکټر خو دوه سوه څلور سوه پیس والی میاں کې سړی جک جوړی د ډیوټې قابل جک جوړ د ډیوټې قابل هغه دا دروغ شو یو نه دی د دنیا دروغ په دې معاشره کې روزانه د خلک لګیا دی په مختلفو طریقو دروغ دی په مختلفو طریقو دروغ دی مونږ یې وایو وطن کاډ وای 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 هغه پکې پرېدا جی دا سیلاب التبولی کی دا کورم سیلاب والے دے نو سیلاب دا کور پا دوربین کم ندی دی دے دا دروغ دا دروغ دا طول خبر دا چه سوک چال تصدیق کئی او دا گتا والا لگئی دی خوی دا دوست میری خوشحال بشی ضرور میری خوشحال بشی نو پیدا قبل تو رسیدل و خیرت دوزخ تازان لخراب کو وخکی با قبر کی تال شلولی کی گی خدای تعالی ځان نه خپه کړه او خیال ده که قمقله قمقله خبره ده دریو زینو کې دروغ جایز دي ای کې علما وي کوشش کوي چې توریاو کې توریا خو کده نه کیږي نو خیر دی یو دروغ په جهاد کې جهادی میدان کې کافر سره جهاد کې او ال تکاغت مخامخ وي چې راځو درغلم نو بیا خو په دربان دی هغه ضرور کېږي او غل په ستریقه چل ولکې هغه ته یو طرف وخې او ته ول بل طرف راته وشي دا خیر دا کاغر دین تقویت راوالے دا اعلاد کلمت اللہ راوالے اگر کافر ختمو الغوانے دا خیر دویم چرا دو مسلمانانو صلحہ کے نبی علیہ السلام وی دے کہ جس وقت دروغ وی نو دام دروغ جن ندے تا مقصد دا ندے چی دو تبا کم مقصد دا چی دوال روخ کم نو کتر اشتیاوی چی اگر خو اگر یو دا چی ورشن اگر بل پسی پا غصی کنا نو گڑی وڑی ہوئی نو کتا هغه غړې وړې رسې خو خبره نور هم روانې دي نو خیر دې او الکه ستا یې صفت کوې ابل لا ورلې الکه ستا یې صفت کوې.